د سلام پوراند کولو سره هر غړی خبر ته خراغلاست. د امریکا د دفاع وزیر لون پنی تانن سهار د ناڅاپي سفر په ترڅ کې کابل ته راغی. ټاکل شوی چې کشمیر دولتي چارواکو سره لیدنه او خبري وکړي. په دې موخه راغلی ترڅو په افغانستان کې د امریکا د جګړې پر مختګ او همدارس د خپل ځواکونو د وستو په اړه بحث او خبري وکړي. پنی تانن د خبرې پخلی کړی چې د طالب اورپکو بریدونه په افغانستان کې ډیر شوي او طالبان ډیر منظم ښکاري، خو ټینګار کوي چې د تاوتریخوالي کچه په ټولیزه توګه ټیټه ده. د امریکا د دفاع وزیر یو ځل بیا په پاکستان کې د القاعدې په پټن ځایونو د بې پیلوټه الوتکو په بریدونو ټینګار کوي. لیون پنی تا تیره ورځ په هند کې ویلي دي د القاعدې مشران چې د سپتمبر بریدونه یې سازمان کړي وو د پاکستان په قبایلي سیمو کې میشت دي. پنی تا زیاتوي چې دغه بریدونه د امریکا د منافعو څخه د دفاع لپاره ترسره کیږي او پاکستان باید دغه موضوع درک کړي. دا په داسې حال کې ده سره له دې چې تېرې دوشنبه په ورځ د امریکا د بې پیلوټه الوتکو په بمبار کې د القاعدې ډلې دویم کس ووژل شو، خو بیا هم اسلام آباد دا بریدونه د پاکستان د ملي حاکمیت په خلاف بللي دي او دا یې په کلکه غندلي دي. پرون د غزنی په ولایت کې د امریکا یو بی پیلوټه الوتکه رالویدلې ده. ایساف د خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي دي چې په دې پیښه کې د امریکا دوه نظامیان چې په دې الوتکه کې ووژل شوي دي. او امریکایي چارواکو ویلي دي اټکل کیږي چې دا الوتکه د ترهګرو د سپکو وسلو په برید کې رالویدلې ده. له دې سره ذبیح الله مجاهد چې ځان د طالبانو ویان پیژني دغه پیښې پړی پر غاړه اخیستې ده. مجاهد زیاتوي چې دغه الوتکه د طالبانو له لوري د راکټ په وسیله راغورځول شوې ده. د پاکستان په هیواد کې د زده کړو د کتابونو هغه کاروانونه چې د تیر څو میاشتو را په دې خوا د کراچۍ په بندر کې درول شوي دي، دغه موضوع تیره ورځ د ولسمشر کرزي او آصف علي زرداري ترمنځ د شانګهای د غونډې په درشل کې یاده شوې ده. د ارګ ماڼۍ د خبر پاڼې په خپرولو سره وایي په دغه لیدنه کې همداراز په دوه اړخیزه امنیتي چارو هم ټینګار شوی دی. په خبر پاڼه کې ویل شوي دي چې ډیر زر به د پاکستان لومړی وزیر یوسف علي زرداري افغانستان ته سفر وکړي. د هرات ولایت د کوهستان د کانال د بیا رغاونې کار د 4 میلیونو او 6000 امریکایي ډالرو یو خصوصي شرکت ته وسپارل شو. د اوبو او برېښنا وزیر محمد اسماعیل خان د دې پروژې د لاسلیک په وخت کې ویلي دي چې د آسیا د انکشافي بانک د بندونو د جوړولو په خاطر یو شمېر پیسې په لویدیځه حوزې کې ځانګړي کړي دي. ما دو پروگرام داریم، یکی کانال های سابقه است که فعلا رو تنظیم میکنیم، کار دو عملا شروع شده، و یکی تعداد از کانال هایی است که جدیدن احداث خواهد شد که دو کانال بسیار بزرگ است که یکی از قسمت ماراباد در قسمت بین ولسوالی و اوبی و پشتو درخون که از کانال بزرگی از دریا جدا خواهد شد به مسیر جنوب دریا تا به میدان هوای هرات که یک دشت بسیار وسیع است، و یک کانال از قسمت پول هاشمی از بین ولسوالی و قسمت مرز مشترک ولسوالی انجیل و گذره به استقامت غوریان خواهد رفت. او د افغانستان د موسیقي له اسمان څخه یو بل ستوری هم راولوید. د هیواد مشهور سندرغاړی استاد هماهنګ تیر ماښام ومړ. اوس استاد هماهنګ څه کم 50 کاله عمر د سندرغاړی توقف کړی. په 10000 د نوموړي څخه پاتې شوي دي. استاد هماهنګ په 1416 کال د کابل په خرابات کوڅه کې سترګې دې نړۍ ته پرانستې. د هنر او سندرغاړي سره مینه د دې لامل شوه چې په سندرغاړۍ کې ډیر لوړ مقام ته ورسیږي. په دې وروستیو کې استاد هماهنګ د عمر له ډیروالي له امله د ناروغۍ په بستر پروت و. له همدې امله یې تیر ماښام له دې نړۍ د تل لپاره سترګې پټې کړې. داود دی محل خبرونه پاتې ورځ مونږ نیکمرغه.